په پېشمني کې هیڅ کله دا یو غلطي ونه کوي کنی نو الله جل شانه به ستاسو روژه نه قبلی. دا یاد وساتئ، روژه را روانه د سبا بله ورځ روژه ده. دا واورئ، دا د پېشمني یوه داسې غلطي ده چې تقریبا 100% کې 90% خلک په دې غلطۍ کې مبتلا دي او دا غلطي په پېشمني کې کوي. بیا ټوله ورځ روژه نیسي، په ځان باندې سخته تیری، لوږه تنده په ځان تیری، خو د دې روژه دا د الله په نزد باندې قابل قبول نه ګرځېږي. اوس هغه غلطي چې په هغې کې اکثریت خلک مبتلا دي او دا ډیره خطرناکه غلطي ده، دا کومه غلطي ده؟ دا غلطي ده د پېشمني د وخت او د روژه ماتي د وخت. غلطي څه ده؟ غلطي دا ده چې مونږ او تاسو په پېشمني او په روژه ماتي کې د وخت خیال نه ساتو. څنګه د وخت خیال نه ساتو؟ تاسو به اکثر خلک لیدلی وي چې دې ته د روژې د بندولو او بیا د روژې د ماتولو وخت ورته نه وي معلوم. بس اذان ته یې غوږ ایښی وي چې اذان وشي پېشمنۍ بند کړي، چې اذان وشي روژه ماتې وکړي. الله اکبر. دا ډیره لویه غلطي ده، ډیره لویه غلطي ده. هر کال په دې باندې زه د روژې نه مخکې یو ویډیو یو بیان د خلکو ته رسومه، خو اوس هم ډیر خلک په دې مرض او په دې غلطۍ کې مبتلا دي. اکثر زموږ او ستاسو د کور مشران ډیر شي خلک ما داسې لیدلی دي چې هغې لګیایي خوراک کوي او هلته پکې اذان هم شروع شي او تر دې پورې دا جهالت دې حده پورې رسېدلی دی چې خوراک به کوي او یو جمله د اذان به ورته مقرر کړي وي لا تر اوسه پورې حی علی الصلاة ته نه دی رسېدلی امام، او لا تر اوسه پورې حی علی الفلاح ته نه دی رسېدلی. تر دې پورې چې امام لا اله الا الله وایي بیا هم دا ظالم لګیایي خوراک کوي او د خوراک نه بندېږي، د پېشمنۍ نه بندېږي. دا یاد وساتئ، کوم خلک چې په اذان سره روژه بندوي، پېشمنۍ کوي او پېشمنۍ ختموي، د دې خلکو روژه عند الله قبول نه ده. دا روژه نه قبلیږي ځکه چې دا خلک د وخت خیال نه ساتي. اذان دا د سحر د مونځ دپاره دی، اذان د دې دپاره نه دی چې ته په اذان سره خپله روژه بنده که. دا خلک ډیره لویه غلطي کوي. د پېشمني د بندولو دپاره خپل وخت مقرر دی. اذان خو د سحر د مونځ دپاره دی، د پېشمني او د اذان ترمنځ ډیر کافي وخت دی. پېشمنۍ چې بندېږي دا د سحر د اذان نه وړاندې بندېږي، یعنی د صبح صادق د راختلو نه مخکې پېشمنۍ بندول پکار دي. د صبح صادق د راختو نه پس بیا د سحر وخت داخلیږي، بیا د هغې نه پس د اذان وخت برابریږي او بیا ورپسې د مونځ وختونه برابریږي. دغه رنګې په روژه ماتي کې مونږ او تاسو د امام صاحب اذان ته غوږ ایښئ چې ودرېږه امام صاحب به اذان کوي او بیا به مونږ روژه ماتې چې دی دا کوو. د روژه ماتي دپاره خپل وخت دی، د پېشمني د بندولو دپاره خپل وخت دی. لہذا کوم خلک چې په هر ځای کې دي، که په بهر ملکونو کې دي، هغې دي د موبایل په ذریعې سره د دې خپل ایپونه دي، اپلیکیشنز دي، هغه د انسټال کړي، د هغې په ذریعې سره د خپل روژه بندوي. او کم چې دلته په وطن کې دننه خلک دي نو علما کرامو چې کومه نقشه کم وخت مقرر کړی دی هغه ټول په کور کې وساتئ. د هرې میاشتې خپله یوه نقشه د منځونو اوقات پکې د رمضان مبارک خپل وختونه دي، هغه نقشې د ځان سره په کورونو کې کیږدئ او په هغې باندې خپلې روژې بندوئ او په هغې باندې د خپل رمضان د دې حساب کتاب ځان ته برابر کوئ. داسې نه چې هندوس ستړی او خدای ناراضه، ټوله ورځ روژه مو نیسه، خوراک هم مه کوه، څښاک هم مه کوه، په ځان سخت هم تېروه او منځ کې چې دی عند الله ستا یو عمل هم قبول نه وي، ستا روژه قبوله نه وي، ځکه چې په هغې کې غلطیانې دي.